د کیسې په شروع کې یو جوړه مونږ وینو چې چیرته روان وي. د ښځې نوم ریچل وي او دا حامله وي. د هغې د خاوند نوم میټ وي. د دوی سفر ډیر ښه روان وي، خو په کومه لاره چې دوی روان وي هغه مخ ته بنده وي، نو دوی بله لاره وانیسي. د میټ خیال سړک ته نه وي او د سړک په منځ کې پریوتي یو ونې سره ټکرو شي. د دې حادثې د وجې د دوی موټر خراب شي او دوی د ځنګل په منځ کې پساو شي. بیا میټ کوشش کوي چې د ټو ټرک خلکو سره رابطه کولو کوشش کوي، خو د میټ په موبایل کې سیګنل نه وي. خوشقسمتۍ نه میټ ته یو فارم هاوس ښکاره شي، نو ښځه او خاوند فیصله وکړي چې په لغه لاره روان شي او د هارې کور ته لاړ شي. په لاره کې هغوی ته یو ساين بورډ مخکې ته راشي چې پکې لیکلي وي دلته داخلېدل منع دي، دا پرایویټ پراپرټي ده. خو د دوی سره بله لاره نه وي، نو دو فارم ته داخل شي. ناڅاپه یوه ګاډۍ د دوی سره ودرېږي چې یو سړی یې چلوي. هغه سړی پې غوسه شي او ورته وایي چې فوراً دلته نه لاړ شي. میټ دا ته د حالاتو وضاحت ورکولو کوشش کوي چې دوی مشکل کې دي، خو هغه سړی انکار وکړي او وایي چې زما د ځمکې نه لاړ شي. خو کله چې دا ته معلومات شي چې ریچل حامله ده، نو د دې رویه ناڅاپه بدله شي او ډېر په نرمۍ او مینه ورسره خبرې کوي. د دې سړی نوم بابي وي. بابي خبرې ښځې اګنیس ته کال وکړي او ورته وایي چې دلته میلمانه راغلي دي. اول اګنیس غوسه شي، خو کله چې بابي ورته وایي چې ریچل حامله ده او ماشوم هلک دی، نو اګنیس خوشحاله شي او وایي چې میلمانه کور ته راووله. بیا میټ او ریچل وایي چې دوی صرف موبایل استعمالول غواړي او څوک تنګول نه غواړي. خو بابي هغوی په خوشحالۍ سره خپل کور ته دعوت ورکړي. میټ وایي چې د طوفان د وجې فون خراب دی او د ټیکنیشن انتظار کوي. دوی د هغې دعوت قبول کړي او بابي هغوی خپل کور ته بوزي. په لاره کې ریچل ته یوه جینۍ په توره جامو کې ښکاره شي چې هغې ته ګوري. کله چې هغوی کور ته ورسېږي، نو هلته اګنیس او د هغې دوه زامنه د هغوی استقبال وکړي. د زامنو نومونه لوک او ډیوډ وي. اګنیس خپلو زامنو ته وایي چې د میلمانو سامان راوخلي، بیا هغوی یوې کوټې ته بوزي چې هلته به شپه تېره کړي. میټ او ریچل ډېر خوشحال وي، ځکه چې د دوی خیال هم نه وه چې دومره ښه به ورسره وشي. خو دوی ته پته نه وه چې اګنیس د کوټې نه بهر د دوی خبرې اوري. ناڅاپه ریچل بیا هغه جینۍ ویني چې مخکې لیدنې وه او وارخطا شي. خو کله چې میټ ته یې ووایي، هغه جینۍ بیا روکه شوې وه. بیا میټ او ریچل ته د اګنیس او د هغې د فیملي سره ډوډۍ دعوت ورکړي چې ډوډۍ وخوري. د ډوډۍ خوراک په دوران کې ریچل د اګنیس او بابي یو تصویر ویني چې پکې هماغه جینۍ وي چې هغې لیدلې وه. ریچل تپوس وکړي چې دا جینۍ څوک ده. اګنیس وایي دا زموږ وړه لور ده، نوم یې فیت دري، خو هغه نن زموږ سره ډوډۍ کې نشته. بیا معلومات شي چې اګنیس فیت، لوک او ډیوډ اډاپټ کړي دي، ځکه چې د دوی خپله اولاد نه وه. د ډوډۍ وروسته کله چې میټ او ریچل واپس خپلې کوټه ته لاړ شي، نو ریچل کا د اګنیس په کورنړي شک پیدا شي او د دې شک یوه وجه وه چې تر اوسه پورې هغې فیت د دوی سره نه و لیدلې او د دې کورنړي چرند هم ډېر عجیبه وه. ریچل میټ ته وایي چې سبا د دې کور نه وځو، خو همه وخت دوی ته احساس وشي چې څوک د کوټې نه بهر پټ ولاړ دی او د دوی خبرې اوري. کله چې میټ بهر لاړ شي او اوري، هلته هیڅ څوک نه وي. میټ ویني چې ریچل ډېره سټړې ده، نو میټ یې د هوده کېدو دپاره بستر ته یې بوزي. سبا سهار د اواز د وجې ریچل سترګې کولاو شي. کله چې شاته وګوري، میټ هلته نه وي، بلکې هغې ته فیت ښکاره شي چې د خپلو مړو مور او پلار ترنګه ناسته ده او جاړي. فیت ریچل ته نږدې راشي او د خبر کولو کوشش کوي، خو ناڅاپه د ریچل سترګې کولاو شي او ورته معلومات شي چې دا یو خوب و. ریچل میټ ته وایي چې د دې اصلي نوم ایلی اډمز دی. ریچل میټ سمجاولو کوشش کوي چې فیت اصل کې هماغه ایلی اډمز ده چې د هغې ټوله کورنړي 2 میاشتو نه روکه ده او دا خبر ډېر مخکې په نیوز کې راغلی ده. د ریچل شک پیدا شي چې د اګنیس کورنړي په دې هر څه کې ملوث دي او همې دو د دې جینۍ د مور او پلار د مرګ ذمہوار دي. ریچل نور دلته یوه لمحه هم نه پاتې کېدل غواړي او میټ کوي چې همدا اوس دلته نه ځو. بیا دواړه په خاموشي سره د سیړیو نه لاندې رو کوزیږي، خو بدقسمتي سره د کور دروازه لاک وي. میټ د چابیانو بکس نه چابي راواخلي، خو یوه چابي لاندې غورځر شي او همدې وخت بابي د شانه راشي. میټ ورته وایي چې موږ د دې ځای نه ځو، خو بابي بس خاموش ولاړ وي او هیڅ نه وایي. کله چې دوی بهر ته راوځي، نو لوک او ډیوډ د مخکې نه د کور نه بهر سره د وسلو ولاړ وي. ډیوډ میټ وهي او بابي ریچل وهي، دواړه بېهوش شي. کله چې د ریچل سترګې کولاو شي، نو د ریچل لاسونه په زنجیرونو تړل شوي وي او ریچل د میټ تپوس کوي. اګنیس وایي چې د میټ فکر مه کوئ. بل طرف ته لوک او ډیوډ قبر جوړوي او میټ د ښخوالو تیاری کوي. دوی د میټ ټول درپړې اوباسي. لوک وایي میټ وله واجنو، خو ډیوډ یې منع کوي او وایي چې میټ به ژوندی ښخ کوو. لوک د میټ سیګریټ او لایټر هم قبر ته وغورځوي. بل طرف ته په کور کې ریچل د اګنیس په مدد سره ماشوم پیدا کولو کې مدد کوي. لږ وخت وروسته ماشوم پیدا شي، خو معلومات شي چې هلک نه دی بلکې جینۍ ده. اګنیس ماشومه واخلي او بهر لاړه شي او ریچل هلته پرېږدي. ریچل د خپلو تړلو لاسونو کولاوولو کوشش کوي. کله چې لاسونه کولاو کړي، نو هلته ځوړند یو کروس راواخلي. کله چې اګنیس د هغې سره د خبرو دپاره راشي، ریچل داسې زوی چې هر څه نارمل دی. بیا موقع په لاس راشي او اګنیس باندې حمله وکړي، خو بدقسمتي سره ټول کسان هلته رارسیږي. ریچل بیا د لاسونو او خپونه کلاکۍ پوري. بیا اګنیس وایي چې ما د خدای په نوم د فیت مور او پلار وژلي وو. وروسته د ریچل په خوله کې کیپړه وار کوي او ریچل ګودام ته بوزي، چرته چې اګنیس په زور د ماشوم دپاره د ریچل دود په زور او باسي. بل طرف ته میټ ته هوش راشي او رڼا دپاره خپل لایټر استعمال کوي. میټ نه پوهیږي چې چیرته یم، نو شاوخوا ځای ګوري. کله چې د لرګي بکس وګوري، نو بهر خاره ښکاره شي او دا لیدلو سره میټ ته احساس وشي چې زه ژوندی ښخ کړی شوی یم. میټ د ځان بچ کولو دپاره د بکس ماتولو کوشش کوي او آخر کار په وتلو کې کامیاب شي.
نیکسټ سین کې میډ د مرستې لپاره اغوا دی غوا ګرځي خو هیڅ څوک نه وي. لږ وخت وروسته میډ ته د اوبو یو ځای میلاو شي، هلته ځان صفا کړي او نږدې یو کپړه عمومي چې د ځان پټولو لپاره یې استعمال کړي. بل طرف ته ریچل کوشش کوي چې ځان د زنجیرونو ځان خلاص کړي خو ناکامه شي. بیا ریچل وده شي او همدغه وخت څوک د هغې دپاره ډوډۍ او اوبه راوړي. دا فیت وي چې مخکې د ایلی ایډمز په نوم پیژندلی کېده. ریچل هغې ته وایي چې د خلاصېدو دپاره څه شی پیدا کړه، خو ایلی خاموشه لاړه شي. سین بدل شي او میډ ته آخر دو سړي میلاو شي چې کیمپینګ کوي. میډ ته مرسته وغواړي او ټوله قیصه ورته وکړي چې زما او د ریچل سره څه وشو. خو د میډ حالت ته په کتو د دوو خیال وي چې دی نشه کې دی. بیا میډ د دوو سره جنگ شروع کړي. د جګړې وروسته میډ د دوو کپړې واخلي او بیا ترې د لارې تپوس وکړي. بل طرف ته لوک او ډیوډ خپلې مور اګنس پسې هغې کمرې ته لاړ شي چې د ریچل ماشومه پکې وي. دوی ته معلومه شي چې اګنس اصل کې د هلک امید لرلو. اګنس په غوسه شي او دواړه به کمرې نه وباسي. لوک او ډیوډ ګودام ته له ریچل خواته لاړ شي او د هغې سره بد کار کولو کوشش وکړي. خو میډ په وخت دلته راشي. د میډ په لاس کې د اوسپنې پایپ وي او په پایپ دواړه دومره ووهي چې مړه یې کوي. یو ریچل میډ ژوندی ویني نو ډیر سکون محسوس کړي. ریچل ورته وایي چې زموږ ماشومه پیدا شوې ده او جنې ده. میډ دا خبره واوري نو ډیر خوشحاله شي او د پایپ په مرسته د ریچل زنجیرونه مات کړي. بل طرف ته اګنس ته د پایپ اواز واورېږي. ایلی کوشش کوي چې د اګنس توجه خپل طرف ته کړي. کله چې ریچل او میډ د ګودام نه د وتلو کوشش کوي نو ویني چې بابي د مخکې نه ټوپک سره ولاړ دی. میډ سمدستي د ریچل مخې ته ودرېږي چې په ګولۍ زه ولاږم. بیا بابي د خپل رایفل سره په ریچل حمله وکړي او ریچل بېهوش شي. وروسته ریچل بیا هغه ځای وتاړي. کله چې ریچل په هوش کې راشي نو ویني چې ایلی هم د هغې سره په زنجیرونو تړلې ده. کور کې بابي ویني چې اګنس د مړو لوک او ډیوډ میک اپ کوي. اګنس ته خیال وي چې دوی لا ژوندي دي خو بابي ورته وایي چې دوی مړه شوي دي. بیا دواړه لوک او ډیوډ ښخ کړي. هلته 3 قبرونه وي. د ځوانانو د مرګ غم وروسته اګنس بابي ته وایي چې کور ته لاړ شه. په همدې وخت کې ایلی او ریچل کامیاب شي چې هغه خښتې راوباسي. زنجیرونه ورسره تړلي وي. هغوی د ګاډۍ او لاسونو زنجیرونه لرې کړي او د ماشومې د اخیستو دپاره د بابي او اګنس کور ته منډه کړي. ریچل خپله ماشومه ویني نو ډیره خوشحاله شي. خو لږ وروسته بابي واپس کور ته راشي. ریچل او ایلی سره بله لاره نه وي نو الماري کې پټ شي. بابي د ماشومې حالت وګوري او بیا د کوټې ووځي. خو کله چې ګودام ته ورسي نو ورته معلومه شي چې ریچل هلته نشته. بابي سمدستي خپله ټوپک راواخلي او واپس کور ته داخل شي. خو دا ځل ریچل بابي ته وایي چې زه غواړم چې خپلې ماشومې ته دود ورکم. بابي د هغې خبره ومني خو ناڅاپه معلومه شي چې د ریچل په لاس کې یوازې یو کپړه ووي او بلکې چاکو هم ولا. ریچل په تیزی سره په چاکو بابي باندې حمله وکړي او هغه مړی شي. د دې نه وروسته ریچل زر د بابي موبایل واخلي او پولیسو ته کال وکړي. خو بدقسمتۍ سره اګنس دې وخت کور ته ورسیږي. اګنس ته شک پیدا شي ځکه چې د ګودام چابې لا په تالې کې لګېدلې وي. اګنس ټوپک راواخلي او بهر د ریچل خواته انتظار کوي. لږ وخت وروسته اګنس ټریکټر واخلي او بل خواته لاړه شي. په دې وخت کې ایلی او ریچل د بابي ټوپک واخلي او په آرام سره د کور نه بهر راوځي. هغوی د موټر طرف ته منډه کړي خو د موټر کې چابۍ نه وي او اګنس د لرې نه په دوی نظر ساتلی وو. اګنس د ټوپک سره د ریچل خواته راشي او ورته وایي چې د موټر نه کوزه شه. بیا ریچل او اګنس په یو بل دزي شروع کړي خو زیاتر ګولې خطا شي. ریچل په لاس او په خپرو زخمی شي. آخر ریچل په سنه طریقه اګنس قابو کړي او د هغې سر بار بار په ځمکه باندې وهي تر څو یې ختمه نه کړي وي. د دې نه وروسته ریچل او ایلی د هغې کور نه راوځي. لږ وروسته هلته پولیس او امبولانس را ورسیږي. پولیس او ډاکټران ته تپوس وکړي چې د ستاسو سره څه حادثه وشوه. خو اګنس چې لا ژوندی وي ناڅاپه د امبولانس شاته راښکاره شي او کوشش وکړي چې ریچل وولي. خو پولیس یې ویني او سمدستي ډزې پرې وکړي او ختمه یې کړي. بیا د پولیسو افسر د ایلی ایډمز په باره کې تپوس وکړي د هغې جنۍ په باره کې چې ریچل مخکې یاده کړې وه. خو ایلی ناڅاپه د هغه ځای نه ورکه شوې وي. ریچل ته احساس وشي چې په هغه کور کې چې هغې کومه جنۍ لیدلې وه هغه ژوندی انسان یا اصلي ایلی ایډمز نه وه بلکې د مړې ایلی روح یا بت ورسره وو. بیا معلومه شي چې مخکې کوم 3 قبرونه موږ لیدلي وو په هغو کې یو قبر د ایلی ایډمز وو چې اګنس او بابي هغې ته د فیټ نوم ورکړی وو. له هغې نه وروسته ریچل او د هغې ماشومه په امبولانس کې هسپتال ته وځي او قیصه همدلته ختمه شي. ملګرو که قیصه مو خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کول مه هیروئ او که کمنټ سیکشن کې خامخا خپله رای راکړئ ویډیو در باندې څنګه واله.